0 زمون سره آی ډی پتا کنه دا موږ سره راشي او سیشن اپډیټډ سکسسفولي صحیح ده. اوس یې زه کوم چې دا واقعي د اپډیشن کوم MCS سره نه اپډیشن کوم MCS سره دی ٹھیک ده بیا اپډیټ کوم بالکل اپډیشن نه کوي فار ایگزامپل ما دا ایډیټ کوم اگر لګي ما BCS ولیکم ما سلیکټ کړی کوم دا مې سلیکټ کړی کړه ما نه موس باندې بغلته کې دا سلیکټ کړ او ما اپډیټ وکړ کوم ځای کې اپډیشن وشو او برني ریکارډ کوم سلیکټ کړی ما دا وکړه او ریکارډ کوم ځای اپډیټ شو برني کې دا موږ څنګه هینډل کوو راځو د لپاره موږ دې مسلې لپاره موږ دا هینډل کوو چې دا بس لکه فار ایگزامپل یو ډبل مسله دا فار ایگزامپل ما ایډیټ کړی دی او د زرا لم سو بٹن دانو لګي نو ریکارډ راځي پس هم ډوپلیکیشن راځي ډوپلیکیشن راځي دا خو زرا واره ایډیټ په کوم دی نه وزن بدل کوم چې دا ما سره 2021 شو ټیک او دا ما سره 2017 شو او دلته هم دا څه بدل کوم څه طریقه مو سره زه کوم فلحال اپډیټ کوم سید او سم شو ریکارډ خو وختي غلط لاړ کړه دا و څنګه راځي دی اول خو موږ د انټریکشن بندو چې زه اپډیټ هم چې اپډیټ بٹن او کینسل بٹن دې کار کوي زه سیو کوم چې سیو بٹن کار اپډیټ بٹن دې کار نه کوي ٹھیک ده کنه چې ګریډ کې زه یو پر ریکارډ سلیکټ چې بیا به ریکارډ نه سلیکټ کیږي د دې مسلو حل کولو لپاره موږ دلته کې یو میتھډ جوړو کوم به جوړو یو به جوړ کما پرایویټ void او enable کا components ٹھیک تھا یو بداشي موږ سره دې وسو کومه دې کې وزره والا btm self.enable is equal to false دې مطلب دا چې یوزر باندې سپلیټ خو وی وخت کاری وا او ډیسیبل وي btm بلکہ btn نه txt search dot enable is equal to false ٹھیک شو او btn update پسې دا موږ سره د disable dot enable is equal to دا باندې موږ ټرو کوو ٹھیک ده btn cancel dot enable is equal to دا موږ ټرو کوو او dgv dot enable is equal to دا موږ false صحیح ده اوس دا ما سره enable زبراشن زبر disable دا پارم جوړ کوم چې دوباره reverse operation کیږي ولته واسه disable یو باندې کې فیل کوم غریډ ٹھیک ده او یو باندې ز فارم کلیر کړ زبراشم enable component وکړم چې پیسټ کوا زبراشم دې ځکه د دې ایډیټ سره لاندې د کله ټول یو اساین شي کنه نو دې دلته پیسټ نو دا تاسو ځران کوم تاسو ګورئ دلته ډایرکشن کیږي دلته هم کیږي دا بٹن هم نشي والے مطلب مسئله حل شو دوه حل شو وځه کینسل بٹن وانه دوباره کینسل کیږي کنه لازم کینسل بٹن کینسل بٹن باندې بسو کوم زبراشم دا ډیسیبل کمپوننت باندې کار کوي بیا ویرم کوم دا ډیسیبل کې مال لري مخکې سیټینګ وکړه سیشن دراشه دا سلیکټ دا کینسل زون دوباره سره کلیر شو ډیسیبل شو بیا به کار کیږي خود کې نه کیږي دا شي دا ول کلیک سیټ کوه ډیسیبل کمپوننت ته ولاړ شو او دې کې موږ وړه دا ریورس نه کړ د دې ریورس په دای کوه دا به ټرو کو دا هم ټرو کو دا و فالس کو دا و فالس کو دا و ټرو کو او دا ټرو فالس ولیکم ما ته په اپډیشن کې سیو بٹن ضرورت څه دا به ټرو وي نه ضرورت کنه ما غړي اوس ما څه په سیو کې ضرورت شته اپډیټ بٹن چې ما سره انیبل وي نه کړه چې په کلیک کوو دا ایرر ورکړي صحیح ده د ډي جی وی سیشن ما سره په لای کې ضرورت شته په اپډیشن کې نشته کنه ولی چې چا په بدل ریکارډ سلیکټ کړو بیا هغه اپډیټ کیږي
सर्च که زه سرچینګ وکړم او ما اپډیټ بټن باندې کې سرچینګ د ریکارډ بدل شي ریزلټ بدل راشي نو کې دي شي بیا بل ریکارډ اپډیټ شي هغه راوړي دا کار نه وکړه او دا دوباره فیل کې ګریډ مو کلیر نه کړی ټیک دلته اوس زه راځم دلته کې دینا دا دواړه بټن سلیکټ کوم او دله پراپرټي تر راځم دلته انیبل نه دا فالس کوم او بیا رن کوم سیشن درانم ګور دا اوس ډیسیبل زه دې کې انیبل کوم ये एडिट में को दलता राशम से अपडेशन को बा दिन से BCS कंप्यूटर साइंस और दास अपडेट को अपडेट शो करा कहता हर सुना खुदा दोबारा दा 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 हाँ अपडेट बटन सर बस कैंसिल बटन दा कोड है उसमें कैंसिल बटन में हम कोड मा करे दा वजह अपडेट बटन के को मिल जावे से دې دواړو په ځای سره دې دواړو په ځای به دا کوډ کوم ولې دې دواړو په ځای دا کوډ کوم په دې کې الریډي ما دا کارم کړی او دا پکې الریډي شته نه دا کار کیږي ٹھیک ده نو ځکه موږ دا کوم چې زه رن کوم او زه یو اپډیټ کوم کله راشم دې ځای کې یو کلیک کوم اپډیټ کوم ټیک تا اپډیټ بٹن و دوباره دا انټر کیږي وسره او سرچینګ هم ستا کیږي چې دې کې لیکي 2016 17 لیکي بس راشه ودی ته پکې تا ته کارت ریټریو شي ٹھیک ده कहते हैं कि 21 लिखी 21 होंगे और 21 पता है कि एक्स्ट्रा रेट ठीक है इधर BCS लिखी BCS की लिखो तो BCS को सिर्फ आगे रिकॉर्ड बता रहा हूँ ठीक है मुदारा चीज़ों में पढ़ी क्यों शो क्या इसलिए मुझे अपडेट भी का तो बिया ओमम पढ़े कि मुझे सिर्फ डुप्लीकेट रिकॉर्ड इंजर्ट की डुप्लीकेट ओमम संग बंदो राजू के सेव बटन का डेटा इधर से कर को ओमम नेक्स्ट क्लास की तो का तुम रेडी कर बस देखिए मिनट आखिरी 10-15 मिनट पहले की अपडेट डुप्लीकेट रिकॉर्ड में खत्म की ठीक था और बाकी में इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट पेज वाले कार वाले स्टार्ट किया